د غنی لمرکی ورسته د خلیل ذات او اشرف غنی جنجال پسه شوه دی. دا چی ولی جنجالونه کړی دی ویډیو تر اخره وګورئ تر څو په پوره جزئیاتو خبر شئ. ولسمشر غنی وایي د هغې ورځې په سهار مې هیڅ داسې سوچ نه کوه چې په ماسپښین کې به ووځم. د ملي امنیت سلاکار ډاکټر محب د پی پی ایس له مشر سره راغلل او ویې ویل چې پی پی ایس پرزیدلی که زه دریز نیسم دوی به ټول ووژل شي او دوی زما د دفاع وس نه لرله. ډاکټر محب هم بیخي ویرېدلی و. دوه دقیقې زیاتې هم وخت رانه کړ. غواړم په بشپړه ووایم له هېواده مې هېڅ پیسې نه دي ایستلي. چورلکې او زموږ لومړی منزل د هر چا لپاره چمتو و چې وې پلټي. ټوله کې له بده مرغه په بشپړ ډول ناروغانه حالت جوړ شوی و، ځکه داسې فرصت نه و راکړل شوی چې له دوی سره کینو. استازی خلیلزاد دوی سره کیناسته. دا یوه امریکایي مسله شوه او افغانه مسله نه وه. دوی موږ له صحنې لرې کړي وو. د دغه خبرو په غبرګون کې بیا امریکایي استازي زلمی خلیلزاد وویل چې که د رښتینې ویره لرله نو بیا یې باید د مرستې غوښتنه کړې وې چې وې نه کړه. نو که یې بایلله او پر خپلو ځواکونو یې باور نه شو کولی نو د قومندانۍ او په ځواکونو د کنټرول په اړه پر څه معنا ده؟ درنو لیدونکو مننه چې ویډیو مو ولیده. د نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ، همدارنګه ویډیو هم لایک کړئ. تر بلې ویډیو د خدای پامان.